انزوریزه خبریالی او شتا کلتوری ټکرونه د یاد ولایت د انزوریزو رسنیو خبریالان وایي کچیرې د ټکنو پر ورځ د خزینه او مرکزونو څخه د تصویر یا فلم اخیستنې اجازه ورنکړل شي د انزوریز ژورنالیزم اصولو ته په پام به اړوند راپورونه له سترې نیمګړتیا سره مخ شي یا د اندېښنې وروسته له هغې راڅرګندېږي چې یو شمېر مېرمنو څو ورځې وړاندې د یوې غونډې پر مهال وویل د کلتوري ننګونو په اساس هېچا ته د دې اجازه نه ورکوي چې د رسنیز پوښښ پر مهال د دوی انځور نه واخیستل شي. په ریپورټ کې هر هغه څه چې د انځور لخپاره باید خبرې وشي، خو انځور باید ننداره شي. اما څه چې په انتخاباتو کې یو څوک رایه کاروي، خزینه کې شریک کاروي، اما د دې څخه صحنې څخه زه انځور نشم اخیستلی، کلیپ نشم اخیستلی، دغه زمونږ انځور ډېر زیات کمرنګه کوي. زینه یاد دریز ته د شک په سترګه ګوري. د دوی په باور په تیر کې زیاته درغلی په خزینه سایټونو کې رامنځته شوې ده. ممکن دا ځل هم پراخو درغلیو ته زمینه برابره شي. که په تیر پارلماني انتخاباتو کې موږ وکتل، ځینې ساحاتو کې هم تر دې چې هغه ښځې چې کومې وي، هغه کومې کارمندونې چې کومې وي، هغه د همغه د کاندیدانو لخوا ټاکل شوې وي. هغه زموږ ټولنه هم داسې باسواده نه ده په کومه کچه کنه. نو هغه چې مثلا که یو بل کاندید ته رایه ورکوي، نو هغه ویته چې ته دغه کاندید یعنې هغه په خپله ګټه کاروي. دې ته په کتو په جنوب ختیځ زون کې د افغان خبریالانو خوندیتوب کمیټه هم اندېښمنه ده. معلومات ته لاسرسی او د خبریالانو مسؤلیت په اړه له چارواکو د همکارۍ غوښتنه کوي. ولې په لومړي سر کې چې لا هم انتخاباتو ته لا هم څو ورځې او شپې شته، زما په ځانګړې توګه له حکومتي مسؤلینو غوښتنه دا ده چې خبریال لانو لپاره د رسنیو د کار لپاره یو ښه کاری او خوندي ساحه برابره کړي. بلخوا د ټکنو خپلواک کمیسیون ولایتي چارواکي هم وایي چې د ټکنو په ورځ د نارینه او پرمټ تصویر یا فلم اخیستنه ممنوع ده، خو خزینه خبریاله کولی شي چې فلم یا تصویر واخلي. کمیسیون به د حق له طرز لمن واضح دی کنه. هغه ځنه کې چې محلون د خزینه دی، هغه د باید خزینه محلات د ژورنالستان باید لاړ شي، نه نارینه. امداد شفافیت لپاره موږ غوښتنه کوو چې کزنه ژورنالستان راولې پیدا کړي او درو ترڅو مخې ته شان ونیول شي. په خپل وار د خبرې اعلانو له لوري هم د ټکنو کمیسیون ولایتي چارواکو پر یاده تګلاره هم نیوکه کیږي. دوی پوښتنه کوي که چیرې په یوه ولایت کې یوه خزینه خبریاله شتون ونه لري، نو په داسې یوه حالت کې به خزینه خبریاله له کومه کړي. سیف الظهیر، انعکاس رادیو تلویزیون، خوست.